ویرات کوهلی په نړیوال کرکټ کې د یو بل ریکارډ جوړولو په لیکه کې دی. نوموړی ډېر مهم چانس لري چې د سچن تندولکر یو بل نامتو ریکارډ مات کړي. ویرات کوهلی دا مهال په ویسټ انډیز کې له ویسټ انډیز سره په لوبو بوخت دی. نوموړی د دوهمې ټیسټ لوبې په لومړۍ پاڼۍ کې په واتیا منډو ولاړ دی او له یو مهمې او تاریخي سلیزې یوازې 14 منډې وروسته دی. دا د ویرات کوهلی 500 نړیواله لوبه ده. که نن خپله سیریزه بشپړه کړي نو په دې سره به ویرات کوهلی د سچن تندولکر هغه ریکارډ هم مات کړي چې په 500 لوبو کې تر ټولو ډېرې 50 سیریزې جوړې کړي دي. اوس مهال ویرات کوهلی له سچن تندولکر سره په سیریزو کې برابر دی او که کوهلی نن سیریزه وکړي نو په 26 سیریزو سره به د سچن تندولکر دا تاریخي ریکارډ هم مات کړي. خوږو ملګرو، ساسو په اند آیا ویرات کوهلی به د سچن تندولکر دغه ریکارډ مات کړي او که نه؟ خپل نظرونه مو په کمنټ کې راسره شریک کړئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي حتما ویډیو لایک او شیر کړئ. زما یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښې چارې، لوی الله مو مل شه.